استازی توب د بهرنی چارو وزارت ځانګړي استازی زلمی خلیلزاد او د طالبانو په استازی توب د قطر سیاسي دفتر مشر ملا عبد الغنی برادر لوري لاسلیک شو. د مراسمو ته د امریکا د بهرنی چارو وزیر مایک پامپیو په خپل سرګندونو کې ډاډ څرګند کړ چې د سولې هوکړه لیک کې شوې ژمنې به عملي کېږي او طالبان به له القاعده ډلې سره خپلې اړیکې پرې کوي او د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو خلاف نه کارول کېږي او دغه هیواد یو ځل بیا د ترګرو په ځاله نه بدلېږي. له دې سره په ورته مهال د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغني برادر وویل چې د توافقنامې عملي کولو ته ژمن دی او تر څلورو لسیزو وروسته افغانستان دایمي سولې ته رسیدونکی دی. اخوا د افغانستان او امریکا ترمنځ په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په اړه ګډه اعلامیه هم خپره شوه. په دې اعلامیه کې دواړو خواوو ټینګار کړی چې په افغانستان کې د یو پراخ بنسټ او دوامداره سولې د توافق لپاره به په ګډه کار کوي څو دغه توافق د ټولو افغانانو د ګټې او د سیمه ییز ثبات او نړیوال امنیت سره د مرستې لپاره په افغانستان کې جګړه پای ته ورسوي. له افغانستان څخه په متحده ایالاتو او متحدانو د تروریستي ډلو او افرادو د ګواښ په وړاندې تضمین، له افغانستان څخه د ټولو امریکایي او ایتلافي ځواکونو د وتلو مهالویش، د افغانانو ترمنځ مذاکرات او د افغانستان د حکومت لخوا د یو ټول شموله مرکچي ټیم له لوري طالبانو سره د خبرو اترو په نتیجه کې سیاسي توافق ته رسیدل. د پراخ بنسټ او دوامداره سولې توافق څلور برخې یادې شوې دي. په همدې مسایلو باندې باس کو چې دوه قدرمن میلمانه بر سره دا موضوع وڅېړي. په سټوډیو کې را سره د ولسمشر مرستیال ویان دوه خان مینپال دی او د غراز د سکایپ له لارې به را سره د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل هم ملګری وي. باس ته ښه راغلی، ستړي مه شئ. ډېره مننه. او که دا باس له نبیل صاحب څخه پیل کړو، نبیل صاحب تاسو باس ته ښه راغلی. که په ټوله کې دغه پروسه راته وارزوئ نبیل صاحب، چې بالاخره نن تاسو ولیدل چې د طالبانو او د امریکان ترمنځ د سولې هوکړه لیک لاسلیک شو، ستاسو ارزونه څه ده؟ تشکر، مننه. زه هم خپل سلامونه وړاندې کوم تاسو لیدونکو ته او د برنامه میلمه ته. وعلیکم السلام. زه د نننۍ ورځې ته ډېره محتاط خوشبینانه یو قدم بولم او د دې لپاره دلایلم لرم. خوشبینی په دې کې ده چې پس د ډېر وختو هغه ټول طرفونه د جنګ او جګړې بالاخره دې نتیجې ته رسیږي چې باید په افغانستان کې سوله راشي، او په ظاهر کې تقریبا ټول خواوې د سولې اواز جکړی. اما بدبینی یا احتیاط، بدبینی به نه ورته وایم، احتیاط به ورته وایم، هغه هم باید موږ په نظر کې ونیسو، ځکه او دم د افغانستان د ولس او د افغانستان د افغانانو حق دی. ځکه موږ تاسو په څلوېښتو کلو کې ډېرې دا رقم تعهدات او معاهدې لیدلي دي، اما کله چې هغه تطبیقي ډګر ته داخل شوي دي متاسفانه د هغې نه یو نور څه راوتلي. او په ضمن د دې کې د نننۍ تفاهمنامې چې امضا شوې په دې کې څه وضاحتونه شته، اما متاسفانه تر اوسه پورې بعضي اړخونه تر اوسه وضاحت نه لري. هغه تعهدات شوي د هغې دپاره کوم تضمیني اړخونه په نظر کې نیول شوي، او ډېرې مسایلې کې تر اوسه متاسفانه وضاحت نشته. او بله مهمه دا ده چې آیا زه خپله د سولې پروسه په مجموع کې د نن ورځې په شمول په پنځو مرحلو تقسیموم، آیا په دې پنځو مرحلو کې به هغه تعهدات، هغه صداقت چې ټول خواوې باید په هغې کې څرګند کړي، آیا دا به موجود وي؟ خدای نخواسته دا به یو ډېره تاکتیکي قدمونه وي. نو په ټوله کې ښه خبره به دا وي چې موږ به زه خپله دې ته یوه دریچه ګورم د امیدوارۍ، اما تر اوسه پورې ډېر زیات هغه سوالونه شته. د دغه هوکړه لیک د امضا نه وړاندې ویل کېدل چې بالاخره په دې هوکړه لیک به د طالبانو په استازولۍ باندې اته د هوکړه لیک په آخر کې د ملا حبایت الله نوم یادېده، او د امریکا له اړخه به د بهرنیو چارو وزیر دغه هوکړه لیک لاسلیک وي. خو تاسو په آخرو شیبو کې ولیدل چې دغه هوکړه لیک د ښاغلي زلمی خلیلزاد لخوا لاسلیک شو، ملا برادر هم په دې باندې لاسلیکونه وکړل، څومره یې د اهمیت ته په دې برخه کې زیان ورسېده په دې ډول؟ ما مخکې چې وویلې وضاحتونه تر اوسه په ډېرو موارد کې متاسفانه نشته، او هغه تعهداتو د عملي کولو خاص تضمینونه دلته نه وو ذکر شوي. دا خپله متاسفانه شاید د دې باعث شوي وي چې څه د بېباورۍ فضا ایجاد شوي وي، او یو دلیل دا کېدای شي چې د سطح د راټیټه شوله.
د خپل اما د حضور د بنو ټولنه او تقریبا د خپل یو پیغام لري موږ باید په دې احتیاط باندې ګام واخلو او قضایاو ته او مسایلو ته په ملي کچه وګورو نه ګروپي ټیمي او بله او ستاسو آواز موږ ته راځي مهرباني نو زه مخکې مې چې ویلي چې پنځه مهمې مرحلې دي مهمه دا ده چې د افغانستان سوله او پایداره سوله دایمي سوله هغه سوله چې د افغانستان په ګټه وي او افغانستان ته یو تلپاتې سوله راوړي پنځه مهمې مرحلې لري او په دې کې طبعا د دې صلحې دښمنان هم شته دوستان هم شته او متاسفانه ابزار د دې سوله چې سوله خدای نخواسته یو بل خواته بوځي بعضې کلی هم په داخل کې هم په بهر کې دغه ابزار لري چې د سوله یو ګډه اعلامیه چې کومه خپره شوه د دغې سولې هوکړلیک له لاسلیک سره هممهاله تاسو ولیدل چې افغان حکومت له امریکا او ناټو سره یوه ګډه اعلامیه هم خپره کړه او په هغه اعلامیه کې د نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه د امریکا او د ناټو تعهدات د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو سره تاسو ولیدل دا څومره هیله بښونکي دي زه خپله مخکې مې بیا هم تکراروم چې خوشبیني هم لرم اما په دې کې زیات ذوق زده او احساساتي غږ نه لرم په دې دلیل چې په افغانستان مختلفو مراحلو کې مختلف معاهده توافقنامه امضا کړي فرض نو امنیتي تړون لرو فرض د بن پروسه لرو مخکې د جنۍ پروسه وه او دا ټول هغه وي چې متاسفانه یا په عجله باندې نتیجې ته رسېدلي او بالاخره نتیجه د افغانستان قیمت د افغانستان ولس ورکړی او یا هم موږ تحلیلي بحث نه دی کړی زیاتره هم د نورو هیوادو نظریات په نظر کې نیولي تر څو چې د افغانستان د ولس او د افغانستان د مختلفو پرګنو د مختلفو اقشارو او اقوامو نظریات په نظر کې نیولي دي نو ښه به دا وي چې دې قدم ته ښه راغلاست ووایو اما مهمه دا ده چې موږ څومره کولی شو دغه قدم چې نن شروع شو د افغانستان په ګټه او د افغانستان په خیر باندې بالاخره یو مرحلې ته ورسي په دې کې ډېر کوتل شته ډېر کګلیچې شته ډېر مزاحمتونه شاید وشي هم د داخل نه هم د بیرون نه او د دې اثارو علایم متاسفانه موږ تاسو وینو مثلا آیا امریکا دې ته یو کمپاینی بحث به میګوري یا واقعا تا آخره پورې د دې هغه نفوس چې په ټولو خواوو باندې لري د دې په تطبیق باندې تلاش کوي د سیاسیونو د افغانستان آیا موږ کولی شو چې د جمهوري اسلامي افغانستان د چتر لاندې خپل اختلافات ټول یوې خواته پرېږدو او هغه شخصي بحثونه ګروپي بحثونه او رقابتي بحثونه من حیث یو افغانستان شموله تیم دلته کله کله یو تعداد دوستان اجماع سیاسي وایي اجماع سیاسي متاسفانه په افغانستان کې تعریف یې داسې شوی که یو څو هغه سیاسي افراد اشخاص سره یو ځای شي دا اجماع سیاسي ده اما موږ اجماع ملي ته ضرورت لرو هغه په دې مانا باید اول بحث وکړو کوم ارزښتونه لرو چې په هغې باندې ودرې کوم ارزښتونه دي چې هغه باید سره تعریف کړو هغه د افغانستان د واقعیتونو په اساس باندې به باید مخ ته لاړ شو موږ د افغانستان کلی او د کلي ناخوالي او د ننني افغانستان د دواړو اخواستې او هغه څه چې اوس پېښېږي هغه په نظر کې ونیسو او په ډک لاس باندې بین الافغاني مذاکرات داخل شو هلته هم بحثونه هم د ځان د بقا او د یو بعضې موقفو د بقا په خاطر نه وي بلکې دواړو خواوو طالب هم دا وي او د افغانستان د بقا په خاطر وایي بیرته تاسو ته راګرځو نبیل صاحب هم تاسو ته منپل صاحب تاسو د افغان حکومت په نمایندګي کې راته ووایئ چې کومه هوکړه چې په دوه کې لاسلیک شو د افغان حکومت دریځ څه دی د افغانستان حکومت له دغه نننۍ هوکړې آګاه دی او د توضیحاتو مسؤلیت هغه د امریکا او د طالب ترمنځ دی موږ یې د سولې لپاره یو مهم ګام ګڼو او په دې تمه باندې چې وروسته افغانستان اسلامي جمهوریت او د طالبانو مستقیم مذاکرات پیل شي او پر نورو مسایلو باندې په هغو مذاکراتو کې شي
د افغانستان اسلامي جمهوریت او د طالبانو ترمنځ کې بحث ول او د اگاهی په برخه کې ډیر سره سوال هم دا ده چې د دې هوکړې ډیر جزئیات نه دي سرګند شوی او افغان حکومت وایي چې موږ ته په دې برخه کې معلومات راکول کیږي ولې ول سره دغه معلومات نه دي شریک شوی چې په دې هوکړې کې څه دي جزئیات ټول په شریک شوی دي پر جنو برخه چې موږ انتقاد درلودي په دې اړه باندې مو نن هم د رسنوی له لارې د افغانستان چارواکو ټولو ته معلومات ورکړل شي هغه د اسلامي امارت کلمه ده په دې کې یا د طالبانو او د پاکستان په اړه باندې بشپړ وضاحت نشته ځکه د طالبانو مراکز په پاکستان کې دي د پاکستان او د طالب روابط باید دلته روښانه شوي وای یا د تروریستي ډلو پاړه باندې چې هغه پاکستانی دی یا د نورو ګاونډیانو سره ګاونډي هیوادونو سره دی یا د سیمې تروریستي ډلې دي په دې اړه باندې هم پوره وضاحت نه و چې دا هم د افغانستان د حکومت د دغو برخو هم منتقد دی هم وضاحت دغه وضاحتونو تاسو ته نن مثلا د امریکا دفاع وزیر راغلی او د ناټو سره منشي دغه وضاحتونه ونه په ځینو برخو کې دا د تروریستي ډلو په وړاندې باندې راتلونکي مبارزه په دې باندې د امریکا دفاع وزیر او د ناټو سره منشي هم خبرې وکړلې چې دا د یو اندېښنې په توګه باندې و ځکه هغه تروریستي ډلې چې طالب د طالب تر وزرو لاندې دلته فعالیت کړی دی یا طالب د فعالیت بستر ورته غوړولی دی کله چې دوی تعهد ورکوي چې د تروریستي ډلو سره روابط پرې کوي نو د دغو تروریستي ډلو په وړاندې باندې د مبارزې پر څرنګوالي باندې بحث وسو. بله د افغانستان حکومت د نړیوالې ټولنې په ځانګړي توګه رانه امریکا او ناټو سره د یو مشترک تعدید په وړاندې باندې مشترکه مبارزه لري بینا دا ډلې تر اوسه پورې د تعدید په توګه دي او ژمنم پر همدې باندې وسول چې دوی په وړاندې باندې مننه مینهپال صاحب تاسو سره بحث ته دوام ورکوو خو نبیل صاحب سره باید د یو موضوع چې ورسره بحث پې وکړو ډېر لنډ. نبیل صاحب که چېرې راته ووایي د افغان حکومت اندېښنې چې د دغه حکومت په اړه دي تاسو د مینهپال صاحب خبرې واورېدي هغه کوم لازم وضاحتونه چې د پاکستان سره د طالبانو اړیکې باید تعریف شي یا د اسلامي امارت موضوع څومره په دې برخه کې تشویش پیدا کوي؟ په بعض مواردو کې زه د افغان حکومت یا د وحدت ملي حکومت چې نن زیات په دې بحثو کې هغه یاد شو دا په حق بولم اما دا یو کلیشهي بحث متاسفانه تبدیل شوی موږ عملا خپله موږ څه کړي دي موږ خپله څومره کولی تر اوسه پورې وکولی شوی چې یو سیاسي اجماع یو ملي اجماع رامنځته کړو بحثونه متاسفانه تر اوسه پورې هغه د هغه په رقابت په انداز کې دي د سوال کې چې موږ ډېر غواړو د جمهوري اسلامي نه دفاع وکړو او دوی بین الافغاني مذاکراتو ته دلته باید موږ لږ څه په لاس کې یو څه ولرو متاسفانه که د اوسني وضعیت باندې موږ ځو د بین الافغاني مذاکراتو ته داخلي یو دلته به د کومو لاسته راوړنو نه موږ مشترکاً دفاع کوو دا ډېره مهمه ده ځکه که موږ وایو چې انتخاباتو نتیجه هغه شوه که موږ وایو چې د وحدت ملي و د افغانستان د ولسونو مشترک بحث او مشترک ارزښتونه موږ تاسو وینو چې دا اوس هغه څه چې پیښیږي دا د افغانستان په ګټه باندې نه ده او نور ډېر داسې مسایل دي چې متاسفانه موږ دا به د دغې هغه نه راوباسو دا فضا د انتخاباتو نور د کڅوړه ټول وړي هغه چې په کومه کې د غزان چې تاسو اشاره کوئ چې اشتراک نه دی کړی او ټول خوړه سوله وړي نو دا بعد د نننۍ افغانستان او دا بحثونه ټول سره غونډ شي او مشترکاً په ډاک لاس باندې لاړ شي او خدای نه خلاص نه شي چې د جمهوریت په نامه لاړ شو اما هیڅ نه و د دفاعي د اوسنیو شرایط او وضعیت نه ونه لري نو نبل څه کومه افغانستان ډېر ضعیف ظاهر شو نسبت طالبانو او بیا داسې که چېرې د بین الافغاني خبرو ته داخلیږو په راتلونکو لسو ورځو کې د افغانستان د حکومت دریځ به څه ډول وي که چېرې ځي د بین الافغاني خبرو ته؟ خو که چېرې حکومت په همدې باندې تمرکز کوي نن به د اعلامیې د متن نه معلوم شو او د خبرو نه معلوم شو چې اصلا د انتخاباتو بحث
هیڅ خو نه کو نو کچیر دوی ترکیز په دې کوي چې یو ټیم ون کوي او دوی د جمهوریت نن منځګی کوي دا به خپل د بایشي چې موږ خدای راسته د دوه ټیمونو د خونه لور شو طالب د دوه خونه یو ټیم په سپات ماست او دلته به تقریبا د سول مذاکرات یو مثلث شکل لري چې هغه به دوه خواوې په یو نظر کې کیږي دا هغه خطرات شته دي اما په دې هم باید موږ ترکیز ونه کړو چې هر څه زموږ په خوښه وي بعد ما مخکې وویلی چې کوم ارزښتونه دې ور دي چې موږ باید هغې کې ودرېږو او کوم ارزښتونه باید د سره تعریف شي او طالب هم د طالب د خوان هم دا ډېره مهمه خبره ده که طالب په دې فکر کوي چې دا فاتح راځي دا به مشکل وي او که چېرې طالب د افغانستان ته ما به پخوانۍ سترګه ګوري په افغانستان کښې ډېر زیات تغییر راغلی په هم نوی افغانستان موږ لرو هغه د اته نوي کال نه دی چې د یو تلیفون په خاطر به خلک کوټې او یا پېښور ته تلل هغه وخت نه دی چې تنه د شریعت غیر دي اوس موږ ډېر وسایل لرو ډېر امکانات افغانستان پیدا کړي تحصیلي سطحه ډېره لوړه شوې ده او افغانستان د دنیا سره په مختلفو طریقو وصل شوی دی یعنی د ټولو خواوو نه باید موږ قرباني ورکړو هغه قرباني چې ګټه یې افغانستان ته وي او دې تلاش ونه کړو چې موږ داسې حکومت راولو چې یو څو د بیروني هېوادو ګټې په نظر کښې ونیسو او یو څو څېرې په دې نامه سره یو ځای کړو موږ په دې ارتباط باندې مثال ملي یا طرحه وړاندې کړې وه هغه هم دا وه چې ټولې خواوې باید راشي یو مرکزي نقطه موږ پیدا کړو چې د دې ځای کښې د افغانستان سلامت او بقا وي دا که یوې خواته یو کش کوي بلې خواته یې بل کش کوي هلته وخت ډېر کم دی هلته هغه بحث ډېر جدي بحث دی ډېر د افغانستان ټول اقشار ټول اقوام ټول فکرونه باید په دې کښې ځان وویني دا نه شي کېدلی چې یو طرف عمارت ګراوګان نیولی وي بلې خواته جمهوریت ګراوګان نیولی وي بلې خواته ولس ګراوګان نیولی وي او امریکا هم په تکې وي وایي چې تاسو پوه شي افغانان خپل کار هم دی البته موږ ډېر حریص همسایګان هم لرو پاکستان د انساني وضعیت کښې تقریبا برلاسته دي په دغه بحث کښې ډېره دا باید وضاحت پیدا شي او موږ یو د ښېګډې خوا ته لاړ شو او د انتخاباتو بحث نور نن فکر کوم ټولو خواوو ختم اعلان کړو د پمپیو خبرې ما واورېدلې اعلانیان مې ولیدله او دې خوا ته مو ما خبرې واورېدې او دا چې ټوله سیاسي اجماع دلته نه وه هغه مو موږ تاسو ولیده تقریبا یو دوه انتخاباتي ټیمه نیمه نیمکله سره ناست وو دلته بیرون ډېر خلک پاتې دي چې هغه په انتخابات کښې یو اشتراک نه دی کړی یو د وطن دپاره یو متفاوت د ارزښتو متفاوت تعریف لري نسبت انصاري تعریف ډېره مننه کور مودان چې موږ سره په لاین کښې پاتې شوی مینهپال صاحب څو مسلې دلته مطرح شوې یو دا ده چې افغانستان په دغه موضوع کښې د حکومت له درسه په ډېر کمزوري دریځ کښې و طالبانو دریځ پیاوړی و منئ په صورت باندې نه ځکه تاسې ولیدل چې د افغانستان اکثره سیاسي شخصیتونه د ملي شورا غړي هلته راغلي وو ځکه دا مسله ډېره یوازې د حکومت په څونو افرادو پورې اړه نه درلودله دا په مجموع کې یو ملي مسله وله او په ملي مسله کې حکومت د ټولو اړخونو سره سلام مشورې کوي او په دې اړه باندې یو ملي اجماع موجوده ده د انتخاباتو بحث نور خلاص شوی دی ځکه انتخابات اعلان شوي دي او پر دې مسله باندې بحث بېله دي شي زموږ وخت راضایي کې بله ګټه نه لري د افغانستان حکومت هغه څه شي د افغانستان ولس د ارزښتونو په توګه ورته وړاندې کړي دي هغه تعقیبوي چې هغه جمهوریت دی د اساسي قانون لومړي دوه فصلونه دي چې په هغه کښې د نظام بڼه معلومه ده د وګړو حقوق معلوم دي بشري حقونه دي د مطبوعاتو ازادي ده د زده کړو ته لاسرسی دی دا هغه څه دي چې د ارزښتونو په توګه باندې وړاندې شوي خو وایي دا تر اوسه پورې دا نه دی ویل شوي چې له دې ارزښتونو کوم ارزښت ساتو او کوم ارزښت دغه ارزښتونه دي په دغه ارزښتونو دا ارزښتونه د سرو کرښو په عنوان باندې دي او پر دې باندې هیڅ ډول بحث کښې خو تاسو وایئ چې د انتخاباتو بحث خلاص دی ختم دی ولې تاسو ګورئ چې لا تر اوسه پورې په دې موضوع باندې جنجال شته موږ مخکې بین الافغاني خبرې په وړاندې لرو تاسو د ښاغلي نبیل څرګندونې واورېدې چې موږ لا هم یو ټول منلی ټیم نه لرو د مذاکراتو لپاره اول خو د انتخابات د قانون له مخې همدوه هغه دوه کمیسیونونه دي چې دغه ټولو درنو کاندیدانو د همدغو کمیسیونونو له لارې ځانونه کاندیدان کړي وو ټوله تخنیکي پروسه او قانوني پروسه هغوی بشپړه کړله او وروسته ابتدایي نتایج او نهایي نتایج اعلان کړل
زنه فکر نکوم که همدا خو قانون وای که یو بل قانوني شي ور باندې بحث او مذاکراتي ټیم په اړه باندې مذاکراتي ټیم په اړه باندې یو عامه شموله مذاکراتي ټیم بځي ولی محدود به مسریت په نظر کې نیول سوې دي دغه ټیم به د چا نمائندګي کوي د ملي والی حکومت افغانستان نه د ملي والی حکومت خو نور ختم سوې دي ملي والی حکومت نن نور نست کړی شي نتیجه اعلان سول شي وسنۍ رئیس جمهور وړون کوي دي نور نه ملي د ملي وحدت حکومت باندې امر شته نه ملي وحدت حکومت سره هغه یو ناکامه تجربه او هغه بل ځل لپاره نه تکرارېږي دا مشمول پلاوی بزی د افغانستان د اسلامي جمهوریت له ادرسه به مذاکرات کی نو سمودا وړاندې یو دوه ورځې وړاندې خپل د ثبات په پلان ټاکنیز ډل لخوا هغه هم یو لس وړاندې کړی د چې په دې ټیم کې شامل ووسی نو وسم مشمول مشمول ټیم په امداد شي ټول جریانات او ټول احزاب او ټول سیاسي شخصیتونه په نظر کې نیول سوی بیا هم درته وایم چې دا ټیم محدود دی ولی مؤثریت په نظر کې نیول سوی دی دوی د تصمیم صلاحیت نه لري پریکړې به ټولې راځي د عقبی په نامه یو بل ډله بدلته په افغانستان کې دلې هغه به د افغانستان د ټولو سیاسي شخصیتونو څخه د ټولو احزابو څخه هغه که د حکومت سره موافق دي یا مخالف دي له دې سره جوړی دي او مسائل بدلته بحث ور باندې کړي او تصمیم ور باندې یو من خپل سب کده کومه ګډه اعلامیه چې خبره شو ده د پړم یو څه وضاحتونو ته ضرورت شته ده چې مثلا په دې ګډه اعلامیه کې د ټولو افغان ځوکونو په څوار لسو میاشتو کې د ټولو بهرنی ځوکونو د وټولو خبره شوې ده افغان حکومت لپاره څومره امادګی لري تاسو د ولسمشر خبرې واورېدلې کله چې ولسمشر د امریکا د متحده ایالاتو جمهور رئیس ته د ځواکونو د کمولو یو لیک استولې و د افغانستان حکومت لاول هم د ځواکونو د وتلو په برخه کې کوم ستونزه نه درلوده ځکه 40% عملیات اوس هم د افغانستان امنیتي او دفاعي قواوې کوي یوازې د روزنې په برخه کې د مشورو په برخه کې او د تجهیز په برخه کې د افغانستان حکومت اړتیا لري چې هغه نن هم تاسو هغه د تړون په اړه نه کی هغه تړون کامل نه مت تړونونه پر ځای دي نن تاسو د باسولې دلې ور درې تړونونه چې د ول امریکا سره دی او یو د ناتو سره لرو هغه تړونونه پر ځای دی او دا به عملي کوو ډیر مننه کور مدان چرال په موضوع سره باسو که ګران لیدونکو زموږ باس هم دمرو زموږ خبرونه دوم لري اوس خبرونه لرو له خبرونو وروسته بیا هم نه کابل نیوز باسونه دوام کوي.